چین دفاع وزارت افغانستان ته 2000 جنگي پوځیان رالیږي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. چین دفاع وزارت اعلان وکړو چې په روان اپریل میاشت کې به افغانستان ته 2000 جنگي مجهز پوځیان ولیږو تر څو د افغانستان مجاهدینو سره یو ځای د پاکستان په مقابل کې وجنګیږي. دا ځکه چې د چین هیواد اړیکې په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت سره خرابې شوي دي. دا اعلان یې نن یکشنبه په یو خبري کانفرانس کې وکړو چې د 4 هیوادونو استازي پکې موجود وو. په یاد کانفرانس کې د چین دفاع وزارت طالب ځواکونو ته د وسلو او جنګي الوتکو ورکولو ژمنه هم وکړه. د یادونې وړ ده چې د چین حکومت اړیکې په جمهوریت کې د افغانستان سره ښې نه وې، خو د اسلامي امارت راتګ سره یې دوستي پیاوړې شوې ده. د چین حکومت غواړي چې افغانستان یو پیاوړی دفاعي او پرمختللی اقتصادي سیستم ولري تر څو د نړۍ هیوادونو سره سیال شي.